خو ضروري خو نه چې هر وخت به ما سره دا ډیټا به زه دلته داسې انټر کړم. زه غواړم چې ما سره همداسې فارم کې ډیټا د یوزر انټرفیس په ترو باندې راشي. اکثر موږ سره یوزر انټرفیس یې کنه په بیک سایډ باندې په ټیبل کې څرنګه ډیټا موږ نه پټي. دا لیټ چې ما دغه صرف دا هیډر مته کاپی کړو، کنټرول ان باندې ما شی وکړلو، زه به یو نوې شیټ کولاو کوم. دلته به راشم کنټرول ان باندې نوې شیټ راغلو، دلته ما کنټرول وی باندې پیس کړلو، دلته ما سره دا هیډینګ راغلو. اوس زه غواړم چې دغه ځای کې د هیډینګو لاندې ډیټا اتوماتیکلی د یو سپیسیفیک فارم نه رادرومي. په فارم د 15 کسانو لای او د یو شیټ ورسره آنلاین کنیکټ کړی دی، هر سړی پکې انټری کیو دلته اتوماتیک رادرومي. نو دا به موږ څرنګه کوو؟ فار ایگزامپل دلته اول خدا چې دا کنټرول سی سره مدا بیا کاپی کړلو. په فارم کې خو به داسې نه وي کنه، فارم کې به آیټم آی ډی وي، نیم به وي، برانډ به وي، په داسې شکل کې وي، مطلب هوریزونټل نه کالم جوړ شي. دلته ما کلیک وکړلو په دغه شیټ کې چې په کوم ځای کې کلیک کې، فار ایگزامپل دلته ما کلیک وکړلو، دلته به رائټ کلیک وکم، پیست سپیشل لا براشم. په پیست سپیشل کې ترانسپوز موږ سره یو آپشن دی، دلته ګوره آل او دلته ترانسپوز. دا ما اوکې کړو، چې اوکې مکړو تاسو کتای شو د شي ته کنورټ کړلو، دا ورټیکل کړو، کالم ته کړلو، رونه کالم ته کنورټ کړلو. خو فار ایگزامپل د سره زته سپیسیفیک سیلز دغه نه واخله، داسې دغه نه سپیسیفیک سیل دا مسلې کړل، دغه کې راغلم په دغه باندې مڅ فارمیټینګ اپلای کړو، دا سیم فارمیټینګ هم اپلای کولای شي، بلکې سم فارمیټینګ هم فار ایگزامپل ما په دا فارمیټینګ اپلای کړلو. خو چې دا کوم سیل دی، دا ما اولنۍ خدا په دغه سیل کې ما سره ډیټا راغلی ده. که تاسو غواړئ چې دغه ته بارډر ولګیږي، دغه نه مدا سلیکټ کړلو چې ویزیبلی تاسو ته چې پته لګي، دغه نه مدا باندې چې کړو بارډر ما په اپلای کړلو. خو دلته چې دا کوم مطلب دا سیلز دی په دغه کې چې دا ډیټا راسي، اول خو په دغه باندې بارډر اپلای کم، دویم دا چې دغه بل کلر شي کم، دا کلر بوله لګ ډیم کم. فار ایگزامپل دا سه مکړنو یا مطلب بخین ډیم کالای شي، فار ایگزامپل په داسې شکل کې مکړلو ډیم مکړو چې پته لګي چې دوزه کې مونږ ډیټا انټر کوو، دا مې لګ ریسایز کړلو چې ما سره ښکاري. خزه بدل ته چې کوم دوزه کې زه غواړم چې ما سره یو بټن اډ شي، بټن د پوره به انسرټ لا براشم. په انسرټ کې دلته مختلف قسم شیپس دي، مونږ به شی وکړو په انسرټ کې به شیپ لا براشم. شیپ پکې شو د ایلسټریشن په دغه کې تاسو ته نه دا شیپس راغلي، دا لګ ایڈوانس ورژن دی، ځکه پکې په تاسو سره ډایرکټ په عام ایکسل کې په انسرټ کې ډایرکټ شیپس ورکړي، تاسو سره به آیکن ولا آپشن پکې نه راسي، دا 3D ماډل به پکې نه راسي، ځکه چې دا ایڈوانس د افیس 365 دی. خدلته زه راغلم په دغه شیپ باندې مو شی وکړلو، دا راوندډ ریکټنګل ولا شیپ مسلې کړلو. فار ایگزامپل دلته مو شی وکړلو، مو یو شیپ یو بټن د پوره مو دا سلیکټ کړلو. اوس دا کومدا کلر په پرګدیم ټیک تک بل کلر ولا ورکیم دوزنه ولا ټچ شي کړای شي، کلر ولا چینج کړای شي. فار ایگزامپل مو ولا دا نه شي کړلو، دا کلر خدا هم بورډر کلر ولا چینج کړلو. دلته د فیل ولا کوم کلر دی، د فیل کلر هم دوزنه ټچ شي کړای شي، دا چینج کړای شي. خو بیا کته 3D فارم ته کنورټ کوي، نو دلته به بیول کې راشه. فار ایگزامپل دا مو شي کړلو 3B چې بټن په شان دي ښکاری، وخت یو شیپ ښکاره کې دوز بټن شولو. په دغه بټن باندې به زه شی ولیکم، زه به ولیکم چې سیو، او سیو نه بعد به ولیکم ډیټا. دا به زه هوم له براشم، اول دا چې کنټرول ای باندې به دا سلیکټ کم، دا به زه په سنټر باندې جسټیفای کم، بولډ به کم، او لګه به شي کم سایز به لغټ کم چې مطلب ویزیبیلیټي کې مسله نه وي ښکاری. زه به دلته راشم، فار ایگزامپل په دوزه کې مو د یو آیټم آی ډی ولیکل، آیټم آی ډی مو ولیکل P001. فار ایگزامپل دا آیټم اولنې آی ډی ده، آیټم چې اس اس ډی دی، برانډ چې دا فار ایگزامپل د ډیل ولا دی، کوانټیټي څومره دی 12 دی. دلته په انټر باندې به تاسو سره اتوماتیک نیکست لرا درومي. خدلته مو سره د پرایس شي 230 انټر مکړو نیکست لراولو. په دوزه کې زین چې فارمولا اپلای کوم، ځکه چې د غوډوړو نه راسي. دلته به زه ولیکم د پروډکټ ولا فارمولا، موږ سره د پروډکټ فارمولا او په ازمله ډایرکټ په پروډکټ باندې په ملټیپلیکیشن باندې په سټریک باندې دا کړای شم، په فارمولا ما دلته وکړو انټر مکړلو. دلته مو سره شیرولو دا ډیټا راغله، دا به زه دوزه نه سلیکټ کم، دا به زه بولډ کم، دا به زه په لیفت سایډ جسټیفاید کم، او دوزه نه بچ کم، دا به لګ ولا ریسایز مکړلو. خدا ډیټا مو سره دلته راغله. اوس زه غواړم چې دا ډیټا چې زه دوزه کې کله په دغه سیو بټن باندې کلیک وکم چې دا مو سره راشي په دوزه کې سیو شي، او دلته اتوماتیک فارمیټینګ هم ورسره شي. پیله ریکارډ دلته راشي، دویم دلته راشي. زه به واپس دلته راشم، دلته راغلم، زه به چې وکم، زه به راشم ډیولپر ټیب لا. په ډیولپر ټیب کې به زه دوزه نه چې وکم میکرو به انیبل کم. میکرو فار ایگزامپل په ډیفالت کې ما ولیکل چې میکرو، یا به دلته چې وکم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو جی او آی
او بیا به وسیولي کوم ام ای سی جی واي میکرو مطلب جی واي میکرو یو مینینګفل نام او زه ول دلته چې ورکم زه ول نه ورکم ځکه چې زه ډایرکټ دای ساين کم اوکې مکړې دوزنه خ میکرو ریکارډینګ سٹارټ شولو ا دوزه پر چې د کومه ډیټا دا مو سلیکټ کړه کنټرول سی سلیکټ شول او کاپی مکړله زه به راشم د سیل په دغه سیل کې به زه دلته کلیک وکم دلته ما چې کلیک وکړلو په کنټرول سره به زه چې وکم پیج ډاون په کنټرول پیج ډاون باندې زه بالکل ویخ لراغلم زه به کنټرول چې کوم لیفت ساید د ایرو په دغه باندې به سٹارټ لراشم یا به کنټرول اپ ایرو باندې به زه سٹارټ لراشم دلته به زه چې وکم ریلیټیو ریفرنس به آن کم اوس پرې ما صرف میکرو آن کړی و ریلیټیو ریفرنس ما آن کړلو یو سیل زلان دی راغلم او ریلیټیو ریفرنس ما آف کړلو دلته به زه چې وکم دا به زه رائټ کلیک وکم دلته به راشم پیسټ سپیشل لا په پیسټ سپیشل کې به دلته بیا چې ترانسپوز بیکم اوکې بیکم دلته دا ډیټا راغله چې ډیټا راغله اوس دا موږ سره کار ختم نشولو ور سره چې کله دا ډیټا دلته سیو کې دلته راشه دا چې کومه دا برانې ډیټا فارموله نه بغیر دا مو سره ډیلیټ کا او دا سټیشو کا دا سیل په دغه کې مله اکټیو کې مو سره دا سیل دلته راولم په دغه نه بزنه میکرو سټاپ کم سټاپ شولا اوس دلته چې زما لاب ډیټا سیو کم او په سیو بٹن باندې کلیک وکم په کار د چیلته لوړ شي اول خو به زه په دغه بٹن باندې میکرو ور سره اٹیچ کم رائټ کلیک په وکم دلته موږ سره چې اساین میکرو په دغه باندې به کلیک وکم دلته مو سره مختلف قسم میکرو مو ریکارډ کړی زه جی واي میکرو په دغه باندې به کلیک وکم په دغه نه به اوکې کم اوس چې په دغه بٹن له ذکر سره راوړم اوس شې شولو اوس دا کلیک غوړي خدلته به زه راشم زه به فور ایگزامپل ما ولیکلو P002 انټر مکړلو دا نه پاس د مو سره چې دا فور ایگزامپل مو سره ماوس ته ماوس مکړلو دا کومه کمپنی ولا ډیل ولا دی څومره دی فور ایگزامپل 120 قیمتي څومره 200 انټر مکړلو دلته مو سره ټول راغلو دا ځنه بچو کوم په سیو باندې مکلیک وکړلو دا خو خالی شولو دلته به وکسو دلته چې وشو دویم نمبر ریکارډ دلته سیو شولو فور ایگزامپل دلته زراغله ما ولیکلو P003 انټر مکړلو ما سره چې دا ما سره کیبورډ د انټر مکړلو کوم کمپنی ولا HP ولا دی کوانټیټي څومره دی کوانټیټي 12 دی پرایس څومره 250 ټوټل دمر شولې دا ځنه ما اوکې کړلو دا فارم خالی شولو دلته راغلو دریم نمبر ریکارډ ما سره چې وشو دلته سیو شولو نو په دا طریقه باندې مونږ جی واي او با نورمالي خلک چې و کیدای مکمل هایټ کړی چې شي دا هایټ کړی دلته صرف 2 سره پاتې ارته نه لګي چې ډیټا چیرته روانه دلته ګورځي یو انټری کم P004 او دلته مچ وکړلو په انټر باندې انټر شولم فور ایگزامپل د مو سره چې SSD او دا شاوله ډیل ولا دی پرایس څومره فور ایگزامپل 2 یو قیمتي څومره 2400 انټر مکړلو دا ځنه اوکې کړلو خپه هایټ کېدو کې دا ایرر ویر کړلو دا اوس ماته نه پاته دا ځنه به زه چې وکم زه به دوزه کې رائټ کلیک وکم رائټ کلیک په دوزه کې رائټ کلیک باندې سلن راسي اخو لاک شولو دا همون سیو کړم نو غالبا شي